Assalamu alaikum. Today زموږ د Etsy complete course class number 7 دی. د کلاس کې موږ ډسکشن کوو د eRank باره کې چې څه طریقې سره تاسو په eRank باندې SEO کولی شئ. تاسو به سمپل دلته راشئ eRank ته eRank.com به تاسو وزټ کړئ. دا نه بعد به سمپل تاسو خپل ایمیل سره دا لاګین کړئ او دا نه بعد به تاسو ته دا ډیشبورډ به تاسو ښکاری. اوس که تاسو دا سټیټ وګورئ دا زموږ د سٹور سټیټس دي. سٹور به تاسو څنګه کنیکټ کړئ؟ سمپل تاسو په سٹور باندې دلته کلیک کړئ لاګو پې کې یا کنیکټ انذر شاپ. نو تاسو ته به کنیکټ شاپ آپشن راشي. تاسو به خپل شاپ دې سره کنیکټ کړئ. د Etsy څخه کوم تاسو سٹور دی یا شاپ ته هغه تاسو سمپل دلته کنیکټ کړئ. تاسو د سٹور چې کوم ریل ټایم ډیټا هغه به دلته شو کیږي. تاسو په سٹور باندې لیسټینګ سونه دي، سیل په سونه دي. دا نه بعد دا په Etsy باندې سونه پیری شو شوی دی پوره د ارس ډیټا به تاسو ته شو کیږي. فرست آپشن دلته موږ سره دی دا ډیشبورډ کې کیورډ ریسرچ دی. کیورډ ریسرچ په تاسو څنګه کوي؟ کیورډ ټول دی کې موږ سره بل کیورډ ټول دی، مطلب چې بل کې تاسو کیورډ ریسرچ کوي هغه تاسو څنګه کوي. دا نه بعد دلته موږ سره دوه ټولز نور دي. دا موږ ډیټیل کې ان شاء الله وایو ټوډے کلاس کې. کمپیټیټر سیل دی، تاسو کمپیټیټر شاپ ان په دا ټول آپشن تاسو کتی شي. فرست اف ال دلته موږ د مختلف قسمه مارکیټ پلیس لپاره کار کولی شي. اوس کرنٹ Etsy سره تاسو د Amazon د لپاره پروډکټ هانټینګ دلته کولی شي. دا نه بعد دلته کې Amazon Kindle د لپاره د eBay د لپاره کولی شي. نور چې زموږ د شین دی موږ سره او شوپی دی او ټارګټ دی یا والمارټ دی د مختلف قسمه دغه لپاره تاسو د ټیمو د لپاره ټیک ټاک شاپ د لپاره کولی شي. والمارټ د لپاره تاسو کولی شي. مختلف قسمه د Etsy د لپاره سپیشلی دا موږ یوز کوو او نور مارکیټ پلیس د لپاره تاسو دلته پروډکټ هانټینګ او پروډکټ ریسرچ تاسو پوره کولی شئ. اوس دلته ټاپ ته دلته پروډکټ ریسرچ لپاره تاسو دلته کې دغه سرچ بٹن دا دلته مارکیټ پلیس دی. تاسو کوم مارکیټ پلیس لپاره کوي؟ انډیا د لپاره کوي یا UK جرمني فرانس د کوم استرالیا د لپاره کوي تاسو کولی شئ. دا سپیشلی د Amazon د لپاره د آپشن ورکړی دي او سپیشلی موږ د UK USA د لپاره پروډکټ هانټینګ چې کوم د Etsy د لپاره دا آل اوور د ورلد دی. نو مطلب دلته موږ د USA د لپاره سپیشلی کوو. دا نه بعد دلته دی د سرچ سره تاسو کوی 0/5 مطلب دا ټول پیډ دی. اوس کرنٹ زه فری ورژن استعمالوم چې نیکسټ کلاسز کې زه پیډ ورژن استعمالوم کې تاسو زه خم چې پیډ او فری ورژن کې تاسو ته څه فائدہ کیږي. اوس دی دروازي 15 سرچز فری ورکړي او دا نه بعد به تاسو څه کوي؟ تاسو به دا لپاره بیا پیمنٹ کوي. اوس دلته تاسو ګورئ چې کوم زموږ سٹور دی د سٹور سره دلته ټاپ 32% مطلب په پاکستان کې زموږ 32% سٹور کې چې کوم ټاپ سٹورز دی هغه کې شو کیږي. اوس دلته تاسو ګورئ سیلز رینک د پاکستان په حساب سره زموږ سٹور چې کوم دی دا سٹور دا کرنٹ دا 2455 نمبر باندې دی. مطلب په ټوله دنیا کې زموږ سٹور 1.6 مليون سٹورو کې ټاپ کې راځي او په ټوله دنیا کې ډیر زیات سٹورز دي Etsy. اوس زموږ ټوټل چې آرډر کوم انوینټری ده نو هغه دی لګ $70,000 دا د آرډر ټوټل انوینټری ده. مطلب ټوټل چې موږ سونه پروډکټس موږ سره دي دا غي دا انوینټری ده. اوس دا نه بعد تاسو دلته کتی شي سرچ وغیرہ انالایز وغیرہ کولی شي او دلته ټاپ کې تاسو ته سټیټس کاری دي. سټیټ ته تاسو ګوره په Etsy باندې چې کوم سٹور ډیر ټاپ کې دی یا ډیر ټرندینګ کې ټول نه سیوا سیل کوي نو هغه ټاپ 5 سٹور دلته تاسو ته درکړي دي. مطلب دې کې دا سٹورز تاسو ګوره د ټول نه سیوا سیل دی کوي. هر ډے وایز تاسو ګوره یسټرډے د سونه سیل 2000 3000 دا سٹور دی چې کوم مليونز اف ډالرز د میاشتې پروفټ کوي او دا ډیر زیات اولډ سٹور دی. دا کیتلین ملمنش تاسو ګوره دی په جیولری کې دا سٹور کار کوي. جیولری نیش نه دی مطلب دا بریسلیټ نیکلیس وغیرہ دی نیش کې دی کار کوي. دا سٹور او دا سٹور لګبګ $3.5 مليون 200 پر پروفټ کړي. دا په 2012 کې سٹارټ شوی دی. تاسو بیا دا کتی شي دا ټول سٹورز دنه بعد دی ټرندینګ د Etsy چې کوم کټګوري ټرندینګ کې دي نو دا تاسو کتی شي. کمپیټیټر سیل دا دلته اپګریډ ځکه لیکل دي چې مطلب زه کرنٹ فری ورژن استعمالوم. نو فری ورژن کې دا لیمیټیشن دي چې تاسو ته به دا ډیټا نشو کیږي. دلته دنه بعد دلته سیل دی، کیورډ دی، زما سونه کیورډ رینک دي سونه نه دي رینک هغه دلته تاسو ته ټول شو کیږي. کیورډ لیست کم هیلث چیکر تاسو ګوره مطلب زما چې ټیکس کې څه میسنګ دي د کې چته ایمیج وغیرہ میسنګ دي یا ټیکس کم ځای میسنګ دي نو هغه دلته موږ ته اډیټ کوي او د دې نه بعد دلته لیسټینګ چې کوم دی لیسټینګ ټریکر مطلب دا چې زما کوم لیسټینګ دی په دې باندې ما ټریکر لګولې دا 23 سیل د دې شوی دي. دغه طریقې سره په دې باندې کار کیږي او دا سه د دین ریلیټډ د موږ نورم سٹورز دي نو دای باندې مختلف قسمه سټیټس دي. تاسو سره په کورس ټایم سره زه مختلف قسمه سٹور شیر کوم. اوس دا تاسو انالایز کولی شئ. دلته دا کیورډ لیست دلته هغه کیورډز چې کوم لکه څومره دا غي سرچ یوز د دې دا شورټ ټیل کیورډ دی نو په دې باندې رینکینګ امپوسیبل دی. او د دې که تاسو ایوریج سرچ یوز وګورئ دا 70000 پلس دی. دلته تاسو ګورئ ګیفټ فار هارت دا دی 50000 پلس دی. دلته تاسو مختلف قسمه ګورئ. شیروانی موږ سره دی. شیروانی زموږ پروډکټس دي. اوس دا شیروانی تاسو ګورئ دا مطلب 500 پلس دی. نو مختلف قسمه چې د کیورډ کوم دغه دي دا دلته تاسو خو دا سپیشلی په پیډ کې بیا تاسو ډیر زیات خخي او دا کرنٹ زه فری ورژن استعمالوم نو دې کې ډیر پته دی نه لګي. نیکسټ تاسو ګورئ د Etsy ټرافیک ټرندز دی.
نغه تاسو کته شي مختلف قسمه دلته کالمز دي چې هغه نه تاسو مختلف قسمه آیډیا کې دي شي نو دا د eRank یو سمال اوورویو تاسو ته موي اوس د ټولز کوم دي نو موږ سره لومړی کیورډ ریسرچ ټول دی په دې باندې موږ کیورډ ریسرچ کولی شو د دې نه بعد دلته کمپیټیټر ریسرچ دی کمپیټیټر سیل موږ ټریک کولی شو دا زیات تر پیډ ورجن کې دي او دا ټاپ سیلر ان Etsy نو هغه لري تاسو ته موي چې ټاپ سیلر دی اوس د دې نه بعد دی شاپ انفو تاسو شاپ انفو چې کوم د کیټګوري ریپورټ د دې نه بعد لیسټینګ اډیټ دی هیلث چیکر دی نو دلته الډي هیلث چیکر د سيزونه دلته کې د پاپ اپس کې تاسو ته زیاتره ټولز دلته درکړي دي نو دا مختلف قسمه ټول دي خو دا ډېر امپورټنت دي تاسو لپاره چې کوم دا شاپ ان سایت دا موږ سره شاپ ټریفیک وغیرہ دي سپورټډ اون Etsy نو دا دلته تاسو ګورئ سپورټډ اون Etsy دا ټول دلته دي نو دا زیاتره ټول چې کوم دي هغه دلته تاسو ته الډي په ډیشبورډ باندې شو کیږي اوس دلته ټرندز هم تاسو کته شي مطلب منثلی او ویکلی تاسو دا ټرند بس تاسو کته شي منثلی ټرندز تاسو کته شي چې د Etsy سره ټرند دي او زیاتره چې دي کوم ټول استعمالو هغه موږ دا پراپر دا ریسرچ لپاره زیاتره یوز کوو دغه موږ سره نورم ایکسټنشن دي زه به تاسو سره ټایم سره بیا ایکسټنشن شو کوم چې کوم د eRank نه علاوه موږ سره کوم ایکسټنشن دي نو پای کې تاسو ته دغه پته لګی دي شي چې کم پروډکټ موږ سره یا کم موږ سره کیټګوري ټرندینګ کې نو کې تاسو ته دای ټیګز دای ډیسکرپشن او داغه چې موږ سره کوم لیسټینګ لینک ته لیسټینګ ایمیج دي هر څه تاسو ته شو کیږي دای مطابق سره چې تاسو لیسټینګ اپټیمایز کوئ چې کم سیوا سیل کیږي تاسو هغه لیسټینګ په شان لیسټینګ جوړوي نو تاسو چانس سیوا کیږي چې تاسو ټاپ تراشي او تاسو پروډکټ هم ډیر زیات سیل شي اوس په تاسو کیورډ ریسرچ څنګه کوئ کیورډ ټول باندې به تاسو سمپل کلیک کیو اوس تاسو چې کوم پروډکټ وینئ پروډکټ لوبره به تاسو نیش سلیکشن ځان ته کوي اگر لیټ سپوز تاسو کار کوي اوس تاسو ته خپل سٹور چې کوم خو دا کرنٹ چې کوم سٹور دی نو مونږه په دې دا لیډیز چې کوم د خزو کوم فیمیل کلوث دي کپړې دي نو په دې کې مونږ کار کوو دا جست یو نیش دی اوس تاسو شیروانی کې کار کولی شئ چې کوم فزیکل پروډکټ تاسو کولی شئ هاند میډ پروډکټ دا مطلب مختلف قسمه پروډکټس دي موږ سره چې کوم هاند میډ دي په لاسو باندې پرسونه جوړیږي دا لیډیز پرسونه جوړیږي یا دا نور سيزونه دغه کیږي اوس که تاسو ډیجیټل پروډکټ کې کار کوئ نو ډیجیټل پروډکټ زه به تاسو سره یو دغه شیر کوم تاسو دلته زه ډسکرپشن کې یو لینک پوي د کمیونټي نو په واتس اپ کمیونټي به تاسو هغه لینک جوائن کې آی کې چې څومره اپډیټس دي Etsy ریلیټډ نو ټول به تاسو ته ان شاء الله مونږ ته کې پرووایډ کوو دا 90 یا 100 مطلب مختلف قسمه ډیجیټل نیشز دي موږ سره پای کې موږ سره پلانرز دي موږ چې څنګه کلاس کې لومړی کلاس کې خبره کړې و دلته تاسو ته ما خولي چې مختلف قسمه دلته موږ سره مګ ډیزاین دي د دې نه علاوه دا مګ شو ویب سایټ شو او AI آرت شو د دې نه بعد کسٹم چې کوم مختلف قسم موږ سره پروډکټس دي دا پورټریټ شو لینډسکیپ شو نو دا ټول نیشز دي موږ سره نو دغه بلو منی تاسو نیش سلیکټ کوئ چې یو نیش تاسو سلیکټ کې پاغه نیش په بیا سټیک تاسو هغه شان سٹور جوړوي دا موږ سره دا سٹور دی اوس دا سٹور ټول ډیجیټل آرت دی سیل کوي مطلب پرنټیبلز دا مګز وغیرہ سيزونه دا سیل کوي خدا که تاسو ګورئ نو سیم په یو نیش کې اوس دا نه چې دی په فزیکل پروډکټ هم خرڅي ډیجیټل هم خرڅي یا داسې مختلف قسم نیشز کې کار کوي لا ډاګ کیټس مطلب مختلف قسم نیشز کې کار نه پکار تاسو ته همیشه چې تاسو په Etsy باندې کامیابیږئ یو سکسسفل سٹور تاسو رن کوئ نو پای کې امپورټنت دا چې تاسو به پراپر نیش باندې کار کوئ سنگل نیش باندې به کار کوئ اوس تاسو سٹور ډیر زیات دغه تلل شي مطلب میلیونز اف ډالرز تاسو سیل کوئ نو کبه تاسو دوه نیشو کې کار کوئ نو تاسو کولی شئ اوس Etsy دا ملاو کوي چې تاسو په سیم ډیټیل باندې په سیم پیونیر باندې په سیم ډیټیل باندې نو زه 2 3 سلور 15 سٹور نورم کولاولی شم خو شرط په پاکي دا وي چې دا یو ایمیل چینج وي او پلس آی کې به نیش چینج وي که زه اوس په کپړو پر برایډلز کې کار کوم نو نیکسټ چې زه کوم کار کوم نو هغه به په ډیجیټل پروډکټ یا فزیکل پروډکټ خو د دې نه به نیش چینج وي اوس کیورډ ریسرچ پتا څنګه کوي نو دلته تاسو ته مو وی په سٹارټ کې چې دلته تاسو د کم مارکیټ پلیس د لپاره دغه کوي لکه لیټ سپوز دلته Amazon Kindle دی Amazon Book ته یا دلته کې تاسو Etsy eBay په کوم یو مارکیټ پلیس باندې کار کوي تاسو باغه مارکیټ پلیس سلیکټ کې د دې نه بعد کنټری کوم کنټری کې UK USA یا کوم کنټری تاسو سلیکټ کوي هغه سلیکټ کې د دې نه بعد تاسو سمپل سیټ کیورډ باور کې سیټ کیورډ زموږ څه دی ویډینګ یا د برایډل ډریس دا خو ډیر زیات دغه کیورډ دی مطلب ډایورس کیورډ دی او تاسو بیا هم دا ورکول شي نیش بیس کیورډ دا نه دی سمپل تاسو به سرچ کې نو دلته به د سٹور ریلیټډ چې څومره ډیټا ده د دې کیورډ ریلیټډ به تاسو راشي ګوره لومړنی کالم کې تاسو وګورئ دلته موږ سره سیټ کیورډ دی نیکسټ بیا موږ سره دلته د دې سونه سرچ والیوم دی CTR سونه دی او ایوریج کلیک په دې باندې څومره راځي کمپټیشن په دې باندې سره اوس په دې برایډل ډریس تاسو ته مو چې دا مین کیورډ نه دی دا مین کیورډ دی دا موږ سره شورت ټیل کیورډ کې راځي کله چې لونګ ټیل کیورډ وي نو لونګ ټیل کیورډ باندې تاسو ته دغه چانسز ډیر زیات راځي نو د دې کمپټیشن ډیر زیات دی دا کیورډ مو ایکسپټ کوو خو ځکه جست تاسو دا کیورډ ریسرچ لپاره نو دا کیورډ په حال اوس مو سلیکټ کو د نه بعد دلته ټرند ته تاسو وګورئ د دې ټرند اوور د پیریډ اف ټایم کله برزي کله لاندې راځي کم منث کې برزي نو دلته تاسو وګورئ نومبر وغیرہ کې دلته برزي ایوری ایئر تاسو ته دلته ښکاري دا د Etsy ټرند دی Amazon باندې وګورئ په Amazon باندې ټرند دی eBay باندې د څه ټرند دی eBay باندې مطلب لیډي سوټونه ډیر زیات نه خرڅيږي دا به مو ختم کو
دنه بعد په ګوګل باندې سره دی ګوګل باندې ټرند ډیکلاین دی مطلب موږ سره مین د امازون ټرند دی اوس په بره باندې روان دي کرنټ اوس تاسو وګورئ نیکسټ دلته دی سرچ بای کنټریز اوس سرچ بای کنټریز کې دلته تاسو وګورئ دا به تاسو ته شو کیږي استرالیا دی موږ سره کینیډا دی مطلب د دې برایډل ډریس چې موږ سره کم دی د دې مین ټریفیک د کم ځای نه دی نو 60% یا 45% ټریفیک د دې د یونایټډ سټیټ نه دی دا نه بعد د ادر کنټریز دی پاکستان نم د دې ټریفیک خو زیاتره د سیلران چې کوم موږ سره د لیډیز سوټونو کار دی نو دا پاکستانیان یا انډین کوي ریزن دا چې دلته ډېر خلک په ښه ریټ کې ملاویږي او په دې کې پروفیټ مارجن سیوا پاتې کیږي مطلب 30% 40% پروفیټ مارجن بچ کیږي نو دا ډېر زیات دی او نیکسټ بیا د کینیډا استرالیا د دې ځایونو نه مطلب آلموست موږ سره 60 to 70% د پریمیم کنټری ټریفیک دی نو مطلب دا یو خولي کیورډ دی خو په دې باندې کمپټیشن ډېر زیات دی نو په دې وجه دی کیورډ کې به تاسو بیا نه ځئ داسې کیورډز ته اوس دلته تاسو وګورئ دا دی انلوک نو انلوک چې دا مونږ کوو نو دا به مونږ اپګریډ کوو نو دلته تاسو ته داسې کیورډز کاری مطلب د دې سلور 15 قسمه دغه دی کالمز دي دا تاسو نور ځان ته مزید بیا ایکسپاند کولای شئ کالمز وغیرہ پکې انکلود کولای شئ اوس دلته دی برایډل ډریس نو د دې دلته تاسو ته سرچ ټرند کاری چې سرچ مطلب په دې منت کې د سرچ سیوا دی په دې منت کې سیوا دی په دې منت کې کرنٹ سرچز موږ سره ډیر زیات کم دي تاسو ګورئ دلته ایوریج سرچز د دې سونه راځي نو مطلب 1200 سرچز راځي ایوریج کلیک سونه راځي 1500 د دې نه بعد ایوریج سی ټی آر مطلب کلیک تھرو ریټ هغه سونه 122% لګبګ لکه ډیر ښه دا موږ دغه کوو چې کوم گرین وینو گرین مین دا یو ډیر ښه کلی کیورډ دی دنه بعد دلته کمپټیشن دی خو کمپټیشن په دې باندې سیوا ده داسې کیس کې بیا تاسو نه دغه کوي تاسو به داسې کیورډ سرچ کوئ چې دا غي دا ټول ټیپس چې موږ سره کوم دي دا گرین وي مطلب کدی کې کمپټیشن هم گرین وي یا گرین وي یا یلو وي دلته تاسو ګورئ یلو دی دلته اورنج دی دا اوس کرنٹ ځکه نه ښکاري چې دا فری فلین دی زه تاسو ته شو کوم چې فری پلان کې تاسو څنګه کولی شئ او بیا چې زه اوس دا پلان اپګریډ کوم زه به تاسو ته بیا دوباره شو کوم چې بیسیکلی موږ په پیډ پلان کې څنګه کولی شو کوشش کوئ چې مطلب تاسو پراپر بزنس کوئ نو چې پیډ پلان یوز کوئ اوس ان کیس تاسو پیډ پلان نشئ افورډ کولی نو بیا فری پلان تاسو هم کار کولی شئ زه به تاسو ته مختلف قسمه کیورډ ریسرچ میتھډ زو خم تاسو پای باندې کولی شئ دا خو سنگل میتھډ دی کنه ټول دا لارې دا میتھډ خو تاسو دا فریم کولی شئ دا ایټس چې کوم تاسو سره سرچ بار دی نو تاسو سرچ بار نوم د کیورډ ریسرچ پراپر کولی شئ اوب زه تاسو ته نیکسټ کلاسز کې بیا شو کوم نو ټوډے کلاس کې مونږه ډسکشن وکړو چې تاسو څه طریقې سره کیورډ ریسرچ کولی شئ همیشه دا یو پوینټ دوباره زه تاسو ته مخې ته وړاندې کوم چې دا سلور کم پوینټس دي نو دا سلور دا مطلب ایوریج سرچ کلیکس وغیرہ دا چې گرین وي چې گرین وي یا اټ لیست دوه پکې گرین وي یو پکې یلو وي یا یو پکې اورنج وي نو بیا تاسو دا ایکسپټ کولی شئ کدی کې ریډ ډیر وي لکه څنګه چې دلته دي نو دا ایز ا سیټ کیورډ تاسو مې استعمالوي د دې ریزن دا چې په دې باندې الریډي دومره لیسټینګ دي څومره لیسټینګ دي په تقریبا 70000 پلس نو مطلب په دې کې تاسو رینک کېدو دا آلموست نیرلی امپوسیبل ده نو ښه طریقه دا چې تاسو گرین کیورډ لو کمپټیشن کیورډ دغه کوي چې دا غي سرچ والیوم هم کم وي او کمپټیشن هم کم وي چې سرچ والیوم سیوا وي نو ډیره ښه ده مطلب خلک سیوا سرچ کوي خو چې کمپټیشن یې کم وي کمپټیشن ته تاسو سونه آیډیل کمپټیشن زموږ د پاره دی چې انډر 30000 وي انډر 30000 مطلب دی دا به یا یلو وي یا به اورنج وي نو داسې کیورډ تاسو دغه کوي چې 30000 انډر وي خو که بیا تاسو نیو سیلر یې او ډیر کلی تاسو پراپر کیورډ ریسرچ کوئ تاسو کوشش کوئ چې 15000 انډر کوئ نو بیا ډیر زیات ښه دی اوس په دې باندې لیسټینګ سونه دي 70000 او تاسو ته زم چې 15000 کې لاندې تاسو کیورډ ریسرچ کوئ نو بیا تاسو ته چې کمپټیشن یې کم وي نو تاسو ته په چانسز سیوا وي چې تاسو ټاپ ته لیسټینګ تراشئ نو دا موږ سره د کیورډ ریسرچ میتھډ یوزینګ eRank د ټول نه سیوا زه eRank یوز کوم چې دا ټول یوزر فرندلی دی او ډیر ښکلی ټول دی او د دې ریزلټ هم ډیر زیات د نورو ټولز په حساب سره اکوریټ وي خو وي نو کوشش کوئ چې تاسو دا ټول کې بیا پیډ یوز کولی شئ نو ډیره ښه ده